د سوابي سیدرا صاحبزاده د اي سي سي اي په نړیواله ازموینه کې په لومړی پوزیشن تر لاسه کولو ډیره خوشاله ده. سیدرا صاحبزاده د ګنشمیر هوادونو د زدکونکو ترمنز د پښتنو نوم روښانه کړی دی. هغه وایي د سی اے پرنګ اے سی سی اے هم د حساب او اقتصادي چارو یو ډیر ګران علم دی او دې لپاره هغه ډیره خواري کړې و. فرسٹ پوزیشن ما آل اوور دا ورلڈ اگستے دے دے کے اے سی سی ایگزام کے ایکچولی 180 کنٹریز دی چکن یوزولی مڈل ایسٹرن کنٹریز ورکے شامل دی اور یورپین کنٹریز ورکے شامل دی سکے انڈیا ملیشیا انڈونیشیا پاکستان بنگلہ دیش اور اگے نے علاوہ یورپ کے کافی کنٹریز دی چکم دل دی سی پیپر ورک کوی تو خود دے نالج دا سدے چتا سو انٹرنیٹ نا یا بکس نا یا چرتن ہم سٹڈی کوی نو عمر تا اس دا پار فائدہ دے ول چ پیپر چ دے کنا اگست صرف یو کتاب نے ناراضی سیدرا وای کچری مور پلر د جنکو ډاډګیرنه وکړي نو پښتني مرمنی او جنکۍ د قابلیت لري چې د خپل خوخي هر مرام ته ورسی. نو ډیفینیټلی تاسو خپل لوریانی چې دی کوي دی نه فورورډ کوي مخکې سبق مبق ته نه راولي او تاسو دغه سم میټریک نه پسه واده کوي نو زمونږ به چې کم لټرسي ریټ ته غبا رس پر رس کمی گیول چې جنکو ریټ چې دی زیات دی. زما مور پلار زو ډیر زیات سپورټ کړي ډیر زیات کوي دی همیشه ماته دا ویلي چې نو ریسیس پروا ما کوي چې سور ته غواړي موږ بچرې تا باندې سپورټ کوو نه چې کم فیلډ ته تطل غواړي همیشه ناغي دی ماته دا یو زما خوخه ساتلې و چې کم فیلډ ته تطل غواړي خپل خوخه نه زمونږ کار دی تا سپورټ کول ستا کار دی خپل محنت کول. د پروفیشنل کامرس اکیډمی د حساب او مالی چارو یو خوونکی وایي د سیمې د امنیت حالاتو ته په کتو سره سیدرا یو لویه بریا ترلاسه کړې ده. د حساب کتاب او مالی چارو په یو مضمون کې د سل په سله نمبرې ترلاسه کړې دي او په نړیواله توګه یې لومړی پوزیشن ترلاسه کړی او دا د هغې صوبې سره تعلق لري چې پکې ډېر ترهګر بریدونه ترسره شوي دي او دې حالاتو ته په کتو سره دا یوه لویه کامیابي ده. سیدرا وایي د تعلیم مکملولو وروسته هغه اراده لري چې د اقتصادیاتو او مالی چارو د اډټ یوه څانګه پرانیزي. ان شاء الله اي سي سي چې زما څنګه کمپیوټ شي ماته به سي اي کې سلګ ډېر اگزمپشنز ملاوي کې چې به دینه پس خپل د چارټرډ اکاونټنګ چې کم پیپرز دي هغه به ان شاء الله ورکوم اور اغه نه علاوه چې یو زما سي اي شي خپل انټرنشپس وغیرہ کمپلیټ کم نو خپل اون مانی سره سٹارټ کول غواړم. کسوم په پېښور کې په آرمی پبلک سکول او چارسده کې په باچا خان پوانتون او کابل کې هم په تعلیمي ادارو وسلوالو بریدونه ترسره کړی دي او په خصوصي توګه په سیمه کې جنکۍ په تعلیم ترلاسه کولو کې ډېری ستونزې لري خو د سیمې زده کوونکي په سختو حالاتو کې هم په تعلیم ترلاسه کولو پوخ ایمان لري.